شیرونه دي چې مفتی صاحب راتیر شوی له یو اوږد اضطراب یم راتیر شوی له یو اوږد اضطراب یم لا مړ نه یم خو په مړو باندې حساب یم راتیر شوی له یو اوږد اضطراب یم لا مړ نه یم خو په مړو باندې حساب یم دا زما د خاموشۍ اخري حد دی دا زما د خاموشۍ اخري حد دی دا چې ستا په وړاندې تا ته لا جواب یم دا زما د خاموشۍ اخري حد دی دا چې ستا په وړاندې تا ته لا جواب یم خفه نشي زما ځان له دنیاګۍ ده پښتونه خفه نشي زما ځان له دنیاګۍ ده زه په خپله دنیا مس یم نواب یم او زه به څنګه د تاریخ په باب سرګن شم زه چې لرې د قلم او د کتاب یم زه به څنګه د تاریخ په باب سرګن شم زه چې لرې د قلم او د کتاب یم بریال پنان صاحبو ګیلې نه لرم ستا د بېروخۍ نه ګیلهمن د خپل قسمت خانه خراب یم ګیلې نه لرم ستا د بېروخۍ نه ګیلهمن د خپل قسمت خانه خراب یم او د دانش کاکا خبره ته وې واوه د دانش کاکا خبره ته وې واوه او زه غرق یم د مودو نه په عذاب یم زندګي مې داسې تېره شوه بده لکه زه چې راویښ شوی د یو خواب یم او څه شعرونه نور دي چې مننه دي فضل مومن صاحب ته دا شعرونه ډالۍ کوم چې کمولا دی او کډم دی محترم دی کمولا دی او کډم دی محترم دی که رقیب دی که صنم دی محترم دی کمولا دی او کډم دی محترم دی که رقیب دی که صنم دی محترم دی پکې ستا د موجودګۍ احساس څرګند وي پکې ستا د موجودګۍ احساس څرګند وي ستا وعده ده که قسم دی محترم دی او د مذهب ټیکدارانو دومره واورئ د مذهب ټیکدارانو دومره واورئ چې انسان دی بنیادم دی محترم دی د مذهب ټیکدارانو دومره واورئ چې انسان دی بنیادم دی محترم دی دغه ټول د پرمختیارو هیروان دي دغه ټول د پرمختیارو هیروان دي که کتاب دی که قلم دی محترم دی یو الله دی چې وفا لره محکم دی یو الله دی چې وفا لره محکم دی کشر خانه چې وفا لره محکم دی محترم دی او که هر څومره جانان ګرم دی محترم دی غازی نادان صاحب که هر څومره جانان ګرم دی محترم دی محترم دی محترم دی محترم دی عبید جانه دلته تش اخلاص څوک څه کړي چې د چا سره درهم دی محترم دی عبید جانه دلته تش اخلاص څوک څه کړي چې د چا سره درهم دی محترم دی او شعرونه دي چې د خلکو زړونه د سکرو په شان وي خیر که د خلکو خولې بدرنګې نه وي د بعضې خلکو نه ګیلې بس وي د بعضې خلکو په مخ سترګې نه وي او څه شعرونه نور دي چې هسې په خلکو کې د حسد بیماری پرته وه که نه زما د کامیابۍ په شا خواري پرته وه غم به مې زیات و ژباړه د دا شعرچي غم به مې زیات و خو په شاړو باندې نه ومه سر زما په سر باندې د کور ذمواري پرته وه او شعرونه دي چې د کاڼي کرښې دي زما خبرې خیر که بزرګ مې هیڅوک نه قبلوي د خپل قسمت غوندې زه هم خراب یم لکه د مرګ مې هیڅوک نه قبلوي او شعرونه دي چې یو څو شعرونه وایم ډېر وخت نه غواړم ستاسو ډېر وخت ضایع کول نه غواړم چې نازېدمه پرې ولس مې په کار هم رانغی زما په کټ د جنازه پسې یار هم رانغی نشه مې هم وکړه او هسې ګناهګارم شومه زما د زړه خانه خراب ته قرار هم رانغی عجیبه ښار و هر سړی پکې پوره ښکارېده پکې په ما د خوار مزدور د چا کار هم رانغی او زما تپوس ته خو یاران راتله خو کله راتله ما چې غوښتلو نو مرګې په تلوار هم رانغی زما تپوس له خو یاران راتله خو کله راتله ما چې غوښتلو نو مرګې په تلوار هم رانغی زما خاموش احساس دومره چغې وهلې د چا په غوږ وی د کریکو چیوار هم رانغی او خپلو بچو له مې د رزق په تکله بده چې پکې ځان خرڅ کړم داسې بازار هم رانغی حجی اشیرون دی چې په ما بوج شوي زندگی یاد ساته مفتی صاحب پوښتنه ده په ما بوج شوي زندگی یاد ساته زه به کومه خودکشي یاد ساته ته دې د خپله بېروخي یاد ساته دا به تا وروستو زوروي یاد ساته ما داسې خلکو له پوښتو کړې ده ما به په قبر کې کنځي یاد ساته
ما داسې خلکو له پوښتو کړې د ما به په قبر کې کنځي یاد ساته یوه خبره اخري یاد ساته بد هېروه خو ښه بیخي یاد ساته او قراره ما درنه بې وخته وجني دا غریو نیولي خاموشي یاد ساته یا به د غمه لیونی شي عابد یا به دنیا درته پرېږدي یاد ساته ډېره زیاته مننه